اردګوري په کابل کې د هلکانو د فوټبال بی لیگ سیالۍ پیلې شوې دي. د افغانستان د فوټبال فدراسیون وايي په دغو سیالیو کې د کابل ښار 9 غوره کلپونو ګډون کړی او 4 ورځې به دوه سیالۍ ترسره کوي او هدف یې دا دی چې دوه غوره ټیمونه الف ډلې او دوه سی ګروپ ته لارې پیدا کړي د غوره لوبغاړو ټاکل دي. لوبغاړي وايي د بی لیگ سیالۍ ځکه زیاتې ګټورې دي چې د فوټبال د لوبې د پرمختګ او د ځوانانو د ورزشي کچې د مالومولو په هدف باندې ترسره کیږي. د افغانستان د فوټبال فدراسیون د ځوانانو کمیټه وايي د تیرو کلونو په پرتله د فوټبال د بی لیگ سیالۍ په معیاري توګه ترسره کیږي. د خلکو نه خواهش کوم، د مشرانو نه، د فدراسیون د خلکو نه چې همدغسې موږ ته خدمت وکړي، موږ ته دغسې لوبې جوړې کړي تر څو موږ تشویق شو، موږ د بدو کارونو نه، بدو دغونه لاس واخلو او خپل فوټبال، خپل ورزش مخته یوسو. د فوټبال د بی لیگ دا مسابقې چې په 8 څانګو کې ترسره کیږي تر یوې میاشتې پورې به وي په دوام وکړي.